پیخور په شمول د خیبر پختونخوا په مختلف ضلعو کې اتم ضمنی بلدیاتی انتخاباتو لپاره پولنګ جاری دی. دغه رنګ د سند په ځینې برخو کې هم ضمنی بلدیاتی انتخابات روان دي. ضمنی الیکشن په موقع د سیکورټۍ سخت انتظامات پورته کړي شوي دي. چار سدا مردان صوابه او پیخور په شمول د خیبر پختونخوا په ځینې علاقو کې سخته لړه خوره ده. د لړې له وجې په مختلف ځایونو کې د ټرافیک رواني متاثره شوې ده. M1 موټر وی د رشکې په مقام ټرافیک لپاره بنده کړې شوې ده. دغه رنګ د پنجاب په مختلفو برخو کې هم سخته لړه خوره ده. وزیر اعظم عمران خان لاہور کې د پنجاب حکومت سل ورځو کارکردګۍ تقریب ته خطاب کړی. ویلي دي چې اوس وخت راغلی د پنجاب وسایل منصفانه طریقې سره د صوبې په ټولو ښارونو کې تقسیم کړي شي. دا یې هم ویلي دي چې د تجاوزاتو خلاف د صوبایي حکومت اقدامات د ستاینې وړ دي. نیب د پروفیسر میا جاوید په حق کړو کې په حق رسېدو معاملې یو وارې بیا سپیناوی کړی دی. نیب وایي چې د پروپیګنډې د لارې د ادارې سپکاوی کیږي او دا چې میا جاوید د نیب تحویل کې نه و بلکې جیل کې په حق رسېدلی دی. د خیبر پختونخوا وزیر صحت هشام انعام الله د شمالي وزیرستان او مشیر تعلیم ضیاء الله بنگش د جنوبی وزیرستان دورې کړي. هلته یې د قبایلي امیدینو او سرکاري چارواکو سره ملاقاتونه کړي. د صوبایي حکومت دواړو چارواکو په دغه سیمو کې د صحت او تعلیم سهولتونو جاج اخیستلی. آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوا ویلی دی چې امن د هر چا په مفاد کې دی. ولې د پاکستان لخوا د دوستۍ پیشکش دی زموږ کمزوري ونه ګڼلې شي. آرمی چیف وایي چې افغان امن لپاره د زړه د اخلاصو کوششونه کوو او دا چې ترهګري په مکمل توګه ختمولو لپاره عملیات جاری دي. بر کوهستان کې د غیرت په نوم مبینه قتلونه. ډی پی او کوهستان وایي چې د یوې کورنۍ څلور کسان وژلي شوي دي چې پکې دوه هلکان او دوه جینکۍ شامل دي. پولیس اف آی آر درج کړی او یو ملزم یې گرفتار کړی دی. بل خوا آی جی پولیس د واقعې نوټس اخیستی او ڈی آی جی هزارا نه یې رپورټ طلب کړی دی. د فلسطین صدر محمود عباس په عدالتي حکم پارلیمنت تحلیل کړی دی. وایي چې عدالت د پارلیمنت تحلیل قبولو او په شپږ میاشتو کې د نوي انتخاباتو حکم کړی. په عدالتي فیصله عمل درآمد ضروری دی. د فلسطین په غیر فعاله قانون ساز کونسل کې د حماس اکثریت او چاچې په کال 2006 کې کامیابی حاصله کړې وه. امریکایي صدر ډونلډ ټرمپ ویلي دي چې شام او حکومتي شټ ډاون په اړه زیاتره خبرونه جالي دي. بارډر سیکیورټي اخراجاتو باندې ډیموکریټ سره روانې خبرې اترې غځېدی شي. او د انډونیشیا په کراکاتو جزیره کې آتش فشا خور شوې. آتش فشا له وجې ابنای سنډا کې سونامی راغلی ده چې په نتیجه کې یې درې څلوېښت کسان په حق رسېدلي او شپږ سوه نه سیبا ژوبل شوي دي. سونامی یو شمېر کورونو ته هم زیان رسولی دی. په علاقه کې ایمرجنسي نافذ کړې شوې ده. د بلټن آغاز بکو. خیبر پختونخوا په شمول د سند په ځینې علاقو کې د بلدیاتي انتخاباتو نه د خیبر پختونخوا په شمول سند صوبه کې ضمنی بلدیاتي الیکشن لپاره د اوټونو اچولو عمل شروع شوی دی. د انتخاباتو په موقع د سیکورټۍ سخت انتظامات پورته کړي شوي دي. دا ضمنی الیکشن په مختلف نشستونو باندې کیږي چې لپاره یې د سیکورټۍ سخت انتظامات پورته کړي شوي دي. د پیښور په شمول د خیبر پختونخوا نورو ښارونو کې د دې انتخابي عمل لپاره د اوټونو اچولو عمل سهار 8 بجې شروع شوی دی، کوم چې بعد مازیګر 4 بجو پورې جاری وي. په مجموعي توګه خیبر پختونخوا کې په 3 سوه 4 دېرش نشستونو دا انتخابات کیږي. د غرنګ کراچۍ او د سند صوبې نور ښارونو کې هم اوټونو اچولو عمل جاری دی. د سند الیکشن کمیشن تر مخه د انتخابات په 15 شپېته نشستونو کیږي. پیښور کې هم په شپږ یونین کونسلو کې نن ضمنی انتخابات کیږي لپاره پولنګ جاری دی. پولنګ لپاره په دغه یادو یونین کونسلو کې 8.5 سوه پولنګ سټېشنې جوړې کړې شوي دي. په دې حواله به تفصیل اخلو د خپل همکار وحید الرحمان خلیل نه. جی وحید الرحمان، د پیښور په شپږ یونین کونسلو کې نن ضمنی بلدیاتی ټاکنې کیږي، نور څه تفصیلات دي؟
بالکل جی، خیبر پختونخوا په شمول سل خار په خور کې اتم زمینی بلدیاتی انتخابات نن کیږي. اسې خو اورار تاسو خبر کوم چې خیبر پختونخوا ضلع کونسلو کې 250 ټاون، تحصیل کونسل 2 ویلج او دغه شان نیبرهډ کونسلو کې 50 نشستون باندې چې کوم دی هغه الیکشن به کیږي. د پولینګ عمل چې کوم دی د سهار 8 بجو نه شروع شوی دی او بغیر سود وقفې به د مازیګر تقریبا 4 بجو پورې به روان وي. نن چې کوم خیبر پختونخوا کې ټوټل چې کوم مختلف کونسلو کې کوم الیکشن کیږي لګی دی پای کې 15,32,500 خلک چې کوم دی ووټ به چې خپل حق رائے دی چې کوم دی هغه به استعمالوي. دې سره سره تاسو خبر مو کوم جی چې زمینی الیکشن د پاره زموږ خیبر پختونخوا کې 2,15,500 پولینګ سټیشن دي. دغه رنګ 3,615 پولینګ بوتونه چې کوم دي هغه جوړې کړې شوې دي. نارینو د پاره 2,000 او زنانو د پاره 1,500 پولینګ بوت چې کوم دي هغه جوړ کړې شوې دي. دا خو ټوټل اوورال صبح خبر پختونخوا وه او دې لپاره چې کوم دي 2,155 پریزایډینګ افسران چې کوم دي هغه هم په مختلفو ضلعو په یونین کونسل چې کوم دي په الیکشن پولینګ سټیشنو کې تعینات کړې شوې دي. د پېښور شپږ یونین کونسلو کې الیکشن دي جی او د اخیره لپاره تقریبا دا وخت 15 پولینګ سټیشن چې کوم دی هغه دی او دا کې څنګه چې موویل چې جنن د کې سلور چې کوم دی هغه جرنل نشستون د لپاره دی. یو چې کوم دی هغه زنانو نشسته او یو هغه د یوت نشسته. په دې شپږ یونین کونسل کې نن انتخاباتي کې ټوټل چې کوم دی 16 امیدواران ولاړ دي او د 16 امیدواران په مس کې باندې مقابله وي. زه چې دا وخت د پېښور ډبګری یونین کونسل کې ولاړ یم 17-18 د هغه یونین کونسل نه چې دلته نه تیر زمینی چې کوم انتخاباتو پای کې د پاکستان تحریک انصاف او د این پی ترمنځ مقابله وه. نو دا چې کوم هلکه شهید هارون بلور دلته د هغه ښځه سمر هارون بلور ولاړه او هغې په صوبایي زمینی انتخاباتو کې دا نشست ګټلی وو. نو دلته چې کوم دی هم نن اسې خو نور هم ډېر کینډیډیټ ولاړ دي خو مقابله چې کوم ده دا وخت زمینی بلدي انتخاباتو کې د این پی او د پاکستان تحریک انصاف د امیدواران په منځ کې ده. نن د اتوار ورځ هم ده، یخنین ډېره زیاته ده خو بیا هغې باوجود هم خلک چې کوم دي وټونو لپاره کورونه روتي دي او د هر سړي دا خواهش دی چې په خپل ټایم باندې چې کوم دي ووټ چې هغه پول کې. جی وحید الرحمن سرنګ چې تاسو خبره وکړه چې د پېښور کې هم بل زمینی بلدیاتی انتخابات دي، دغه رنګ د خیبر پختونخوا په نورو ضلعو کې هم دغه زمینی بلدیاتی انتخابات روان دي. نورې کمې ضلع دي چېرته چې دا بلدیاتی انتخابات روان دي، هلته څه صورت حال دی؟ دا خو چې څنګه تاسو وویلې چې مختلفو ضلعو په حساب سره مختلف یونین کونسل دي، دې کې چار صدم دی، مردان دی، جنوبي اضلاع پکې هم شامل دي. زه به تاسو ته خبر کوم چې ټوټل کم زموږ خیبر پختونخوا کې چې نن کم څنګه چې وویلې چې مختلف ضلع کونسلو کې 250 ټاون د پارا ممبران چې کوم دي هغه ولاړ دي. تحصیل کونسل نیبرهډ کې 2 په مختلفو یونین کونسلو کې الیکشن دي او د نیبرهډ کونسلو کې 450 نشستونو باندې چې کوم دي هغه الیکشن کیږي. څنګه چې معمولي چې 400 مردان او خار مختلف ضلعو کې چې کوم دي نن الیکشن روان دي او دې لپاره سکیورټي پول پروف انتظام چې کوم دي هم شوي دي. ټوټل اوورال چې څنګه معمول دا اوسه چې 250 ټاون، 2 کوم دي ویلیج کونسل او نیبرهډ 450 نشستونو باندې وا ټوټل 15,00,000 ډېره ډېره مننه وحید الرحمن د مکمل تفصیل را کولو. پېښور کې په شپږ یونین کونسلو دغه رنګ د خیبر پختونخوا په نورو ضلعو کې هم زمینی بلدیاتی انتخابات لپاره د ووټنګ عمل چې کوم دی هغه روان دی. د ووټنګ دغه عمل به مازیګر 4 بجې سرته رسي. په دې موقع د سیکورټي سخت انتظامات پورته کړي شوي دي. پېښور کې د زمینی بلدیاتی انتخاباتو په موقع د امنیت کلک اقدامات شوي. د ښار په ټولو داخلي او خارجي لارو سخت چیکنګ روان دی. د سیکیورټي مطالق به تفصیل راکوي زموږ همکار رشید افاق. جی رشید افاق، سیکیورټي څرنګه دا تفصیل راکوي؟ جی بالکل، دا وخت مونږ په لنډي ارباب UC 33 کې ولاړ یو. تا
تقریبا په اته بجې باندې چې څومره هم پولینګ سټیشن وي سره د دې هغه خلاصې شوي دي. د سیکیورټي چمتو انتظامات شوي دي. پېښور کې تقریبا 85 پولینګ سټیشن دي چې په دې کې 31 پولینګ سټیشن اساس ترین دي او 47 حساس دي او 8 پولینګ سټیشن چې دي هغه نارمل دي. دې نه علاوه بس تاسو دا وایم چې 2000 د پولیس اهلکاران اضافي په دې 85 پولینګ سټیشنو باندې تعینات کړي شوي دي. هغه کسان راغلي دي او خپل خپل ډیپټي سنبله کړي ده. په دې پولینګ سټیشنو کې 49 پولینګ سټیشن د سړو لپاره دي، 34 د زنانو لپاره دي. دې نه علاوه د پولیسو اعلی چارواکو خصوصي کنټرول روم هم جوړ کړی دی چې څه قسمه هم ایمرجنسی حالات وي نو امیدوارانو سره سره پولیس والاو ته هم ویلي دي چې دوی سره د رابطه کوي. دې نه علاوه ویډیو اهلکاران هم تیار شوي دي او کویک ریسپانس کمانډوز او ATS ټیمونه هم په مختلفو پولیس سټیشنو باندې موجود دي او خپل خپل ډیوټیانې ترسره کوي. او زه به تاسو داوم چې د ښار په مختلفو علاقو کې چې څومره هم سی سی ټی وی کیمرې وي هغه د الیکشن نه درې ورځې وړاندې چیک کړی شوې چې څومره هم خراب وي هغه بیا جوړې کړی شوې او دې نه علاوه نوې سی سی ټی وی کیمرې هم لګولې شوې دي او اضافي چیک پوسټونه هم لګولې شوې دي. د سره سره افغان مهاجرین چې څومره دي د اغوی په خور خار ته په داخله باندې پابندی ده او د نه علاوه د وارډن پولیسو اعلی چارواکو هم وارډن پولیسو ته دا وینا کړې ده چې د الیکشن په ورځ باندې به ټریفیک را واده واوي او هیڅ قسمه خلل هم باید په ټریفیک کې رانه شي او دې لپاره په خصوصي توګه دې لپاره 55 اهلکاران نور هم د وارډن پولیس تعینات کړي دي. هغه په مختلفو سړکونو باندې لګیا دي خپل خپل ډیپټیانې ترسره کوي. دا وخت پولینګ شروع شوه دی داسې یو لګ کسان راځي خو دغه سیلا نه دی تقریبا ولې چې اوس 9 بجې دی نو دغه سیلا نه دی راغلی خلک خورستو به خلک راځي یو خو یخنی هم ده او دینه علاوه هم لکه اکثره خلک په الیکشن کې جنرال الیکشن کې اکثره نا وخت راځي. جی ډیر مننه رشید افاق د مکمل تفصیل را کولو. اوس به مخه کوو د کراچۍ چرته چې زمینی بلدیاتی الیکشن لپاره د اوټونو اچول او عمل شروع شوی دی. په دې اړه به نور تفصیل اخلو د خپل همکار نعمت زاده نه. جی نعمت زاده، کراچۍ کې هم زمینی بلدیاتی الیکشن روان دی، تفصیل را کړی.